سرحدی یتیمخانی سمر ماشومان لتربیت ورکو سمر ماشومان ایجوکیرد کلا او اغی بیا یو کداغوی منکوش اچیومنٹ لکداغوی من سباب پیوچر کی یا پخه ادارو کی سبق وی یا پخه ادارو کی جکم دی نوکران تاسی خوجی دلتنا زرگاو سٹوڈنٹانو تی دی داغی خو تعداد فکس داسی زمان سر نشتا خو دا جون داسی شعبه نشتا چی اغا تنوارو تلی کو اغا سکول پرنسپلز دی کو استازان دی کو اکسائز ان ٹیکسیشن ڈیپارٹمنٹ دی او کو آرمی دا او کو سیول سرویسز دی هر یو فیلد د دلتن چې دینو ماشومان چې دی غتلې دي تاسو ته ما د دې یو سو سکسس سټوریز وختي کافی ما تاسو له تفصيلات هم درکړه نو بس موږ خپل کوشش کوو چې یو ماشوم دلتن اوزی نو چې کم از کم خپل خوب باندې ولاړی خپل خو بد باندې پويږي نو بس کوشش هم دای چې هغه یو یعنی د معاشري ته یو پروډکټیو انسان اوزی دغه زموږ کوشش دي نو موږ خپل مهنت کوو نورې ادارې خپل مهنت کوي څه کمپیرزن داسې بګی نشي کېدی کسان چې کله اوزی دی د دې ادارې نه دوباره چرته ویزټ کړی دی یا راغلی یا سره هغوی ته دا احساس چې بالکل په ما داسې دا پیسې لیږدلي ما باندې ډونیشن شوی دی هغوی د خپلې طرفه بیا څه درکوي څه ډونیشن دې ادارې ته ورکوي که نه بالکل جی داسې ماشومان شته دلته ادارې ته هغوی ویزټ کوي یا ما تاسو ته وختي یو ماشوم هغه ډیټیلز مو خپل چې ته ما کمپیوټر کلاس باندې به کافی فوکس وای او کافی بچې دی نو هغه زه په دې باندې غوسه کېدم چې دې کې یعنی انټرسټلې دا فیوچر کې ساسو پکاریږي نو یو ماشوم لاست ایئر راغلی و هغه ما ته وی چې لایک کمپیوټر کلاسز چې به موږ اغسته نو ما وی دا مله فیوچر کې څنګه فائدہ راکې وای زما دوبۍ کې صرف ته کمپیوټر نالج د لاسه چې دین هغه جواب شو او داسې هم ماشومان شته یو آرکیټیکټ انجینیر دی هغه دوبۍ کې دی نن سبا گورنمنٹ جاب بانے دے نا غچے دے غم دل تکے ڈونیشن چے دے غو ور کیا او دا سے ڈیر واڑا جی چکلم یعنی مردان تا دای وزٹو شیا دل تا راضی او خبا کہ دگے سر راضی او زدام کو مچ زوڑ سٹوڈنٹ راشی زوڑ سٹوڈنٹ نا غز دے کرنٹ سٹوڈنٹان تا چے مخامخ کم او ز ورتو ایم چ دی تے نصیحتو کے چ دی زین دی سنگ فائدہ والی نو بالکل جی اگی زی راضی ٹائم ٹو ٹائم مختلف سٹوڈنٹان زی راضی